ماشوم ته چې زه سلام کوه لږ مې احترام کوه ته چې زه سلام کوه لږ مې احترام کوه تاسو ته چې ډالۍ وي چې خپلو کې خبرې مه کړئ د محبوب جان شعر ته لږ پام کوه خپلو کې خبرې مه کړئ د محبوب جان شعر ته لږ پام کوه بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته ستاسو ډېره مننه سالار صاحب ستاسو مننه او پدر صاحب ډېره مننه چې موږ به کومه راکړه غزل سره شریکوم هغې نه مخکې شعرونه دي چې که را په خوله شو مرور جانانه کېدم د خر یو سوال د سر جانانه که را په خوله شوې مرور جانانه کېدم د خر یو سوال د سر جانانه او ستا د یارۍ بازار نه پاتې یم ستا د یارۍ بازار نه پاتې یم یم دې د مینې سوداګر جانانه یم د مینې سوداګر جانانه ډېره موده وشوه چې راغلی نه یې ډېره موده وشوه چې راغلی نه یې راته یادېږي مسافر جانانه او په دې جزا زه مغفرت غواړم په دې جزا زه مغفرت غواړم عیش مې سخت دی ستا په در جانانه او زه محبوب جان یې په قیمت اخلم افغان صاحب زه محبوب جان یې په قیمت اخلم لکه مرجان لکه ګوهر جانانه ډېره مننه غزل سره شریکومه چې مورې دعا کړه ښه انسان جوړېږم مورې دعا کړه ښه انسان جوړېږم دا ستا د خر د کارمان جوړېږم او مورې ته مه کوه ژړا فریادو مورې ته مه کوه ژړا فریادو زه به د هر غم د سندان جوړېږم او تل لکه رای کور کې ژوندون به نه وي تل لکه رای کور کې ژوندون به نه وي د خپل وړوکي کور به خان جوړېږم د خپل وړوکي کور به خان جوړېږم خو د سرجهان صاحب موره نور زه به مزدوري کوم موره نور زه به مزدوري کوم د دې غریبۍ له پهلوان جوړېږم مننه مور شاعر علم یاران راغلي مور شاعر علم یاران راغلي ښکارېږي داسې دا ستا دعا چې راسره وي مورې دا ستا دعا چې راسره وي مورې محبوب به ستوری د اسمان جوړېږي بل غزل سره شریکومه چې هر وخت ستا یادونه دې نور څه دي هر وخت ستا یادونه دې نور څه دي پرېږدې خو غمونه دې نور څه دي او تا مینه کړې نه ده ستا غمونه کم دي تاج بهي جانانه تا مینه کړې نه ده ستا غمونه کم دي ما مینه کړې ده دردونه دې نور څه دي او هر وخت راته مه وایه چې وګوره هر وخت راته مه وایه چې وګوره مړه ستا نازونه دې نور څه دي او کلي کې څه نشته دی نو څه وکړم کلي کې څه نشته دی نو څه وکړم دلته فریادونه دې نور څه دي کړه دې پکې سالار صاحب ته ډالۍ وي چې چېرته په دفتر کې یو تصویر راته راولېږه ما سره ستا صرف رومالونه دې نور څه دي یو تصویر راولېږه ما سره ستا صرف رومالونه دې نور څه دي او لوز راسره وکړو خو بیا نه راځي لوز راسره وکړو خو بیا نه راځي ستا دغه لوزونه دې نور څه دي او هغې ویل محبوبه ژوند څنګه تېرېږي هغې ویل محبوبه ژوند څنګه تېرېږي ما ویل دا غریبۍ دا پیغورونه دي نور څه دي یو شی بل ویمه چې نن مې بیا ټولو ارمانونو سره لمبه کړې ده نن مې بیا ټولو ارمانونو سره لمبه کړې ده سالار صاحب یار د رقیب سره زما د مست کیسه کړې ده مننه نن مې بیا ټولو ارمانونو سره لمبه کړې
مرد یار در کیف سر کما د مرد سکړی دا جانان دستر کې تو روي شونډې دې هم سرې کوي جانان دستر کې تو روي شونډې دې هم سرې کوي وا مې جان یې د لیدلو توبه کړې ده السلام